dacă târgi pe gulzarii, oh, cu lecamra începe chiumră, tire vina. O, te păcătăr hușală, uzi mânsura. O, zăpădăva dărtă jungla, te căuma. Ce dai știac certă unarii, au pagă zai de pe ubu, uși cu luna. O, de musapăru băsa halui, halui, bina musafiri di dira ukda ohtai di sawad dakh pal watanu kamaina da majburai kur di mirat shi o chi sade khpal janan prik di katar tazina تمی پریاد واوری او د دنیا کې خلک په ناوري پریادونه زده ګوهر د زړه د پارا په پرمایش د پیم خان راغلی ما چی پایم خان پی خوشحالی د دی گوهر سترگی دی تل پا دنیا وی پروگرام په اختتام کې بیا زه د هغه یارانو نومونه اخلم د چا په خوښه د چا په مینه او د چا په محبت چې دا پروګرام جوړ شوی دی د هغې نومونه په دې ډول دي امین حمید الیاس عمران عبید الله پیم خان او رشید ور سره نورم زمونږ غنی یاران دوستان دي تاسو ته ټول په دې 61 کې ښکاری او دا ډېر د مینې او د محبت پروګرام دی خدای پاک تر دې دا خوشحالی نصیب کی او دغسې خوشحالی دې خدای راولي او موږ نامې په دې اندې خدای یو ځای کوي والسلام زار مسافره مولا دې خپله وطن ته راوله مینا مسافره
مسافر ومثل النسو مسافرا اوپا مسافر ومثل النسو مسافرا زار مسافرا اوس مثل سوزي او چه ميار مسافر شما زار مسافرا مولا دخبلا وتنترا ولا مينا پشانا مینم بل چا سر وینا مسافرا زار مسافرا مولا دی خپلا وطن ترا ولا مینا مسافرا بست پٹولو بی سلی دی مسافرا زار مسافرا پخوا بخزی او تخت دی اسی مرنا مسافرا زار مسافرا